بې له مینې لکه وچ ګلاب رژېږم وخت به تیر وي زه چې بیا رازرغونېږم لکه درد په پرهرونو کې نڅېږم لکه اوښکې غلی غلی راسسېږم کرښې کرښې تصویرونه مې سنبال کړه زه چې نه یمه نو بیا به دې یادېږم خزانې د دنیا څه کړم عابده زه د ژوند په لاره حسن ته پسخېږم اوس شعرونه دي چې که هر څومره په خپل ذات کې منتشر دی تا ته ستا لیونی اوس هم منتظر دی چې کږي وږي خبرې د رقیب وړم دا د یار د دغه مړو سترګو خاطر دی دلته هر څوک د خپل ځان سره په جنګ دی دلته هر وګړی درد لري په ویر دی دلته هر څوک د خپل ذات ځان سره په جنګ دی دلته هر وګړی درد لري په ویر دی هغه څوک چې په دې کلي کې ساقي و هغه اوس د دغه پورې کلي پیر دی او یو خو ته یې چې عبید ملنګ دی هیر دی یو عبید دی چې په تا پسې زهیر دی او څه شعرونه نور چې لږ راته وخانده په ډکه خوله کاپره یاره که مې په دې چرته دا وینې وینې زړه راټول شي خواږه خواږه خلک بدل شي چې مطلب پوره شي د وخت سره سره د هرې مینې زړه راټول شي او بېګا مې څه شعرونه نه وي لیکلي چې د خلوص ډک زړه مې په هغه چا باور کوي د خلوص ډک زړه مې په هغه چا باور کوي څوک چې زما سره سلوک د ځناور کوي یو څو یاران دي چې احساس د خپلولۍ راکوي یو څو یاران دي چې احسان په ما د غر کوي افسوس هغه خلک هم ځان ته په پښتنو کې شماري افسوس هغه خلک هم ځان په پښتنو کې شماري څوک چې تضاد مې د کابل او پېښور کوي ما چې د سر په تاوان شاله روایات ساتلي هغوی زما خلاف په ما پسې لښکر کوي زه پکې ویښ یم او شپې لکه د کال اوږدې وي ستا د تلو ذکر راته بیا بیا دسمبر کوي زه پکې ویښ یم او شپې لکه د کال اوږدې وي ستا د تلو ذکر راته بیا بیا دسمبر کوي عبیده ما چې مرتب کړو د امکان فلاره عبیده ما چې مرتب کړه د امکان فلاره همهغه خلک اوس سودا زما د سر کوي ډېره زیاته مننه